پر ډیورنډ کرښه د پاکستانی حکومت نوی ګامونه پاکستانی چارواکي وایي پر ډیورنډ کرښه یې افغانستان ته په ورغلو پنځو مهمو لارو د خلکو د تګ راتګ او ترانزیت لپاره اسانۍ راوستي. د نیوز پرشین لیدونکو السلام علیکم، ستړي مشئ، په موکړې تاسو مهم خبر ته. پاکستانی چارواکو نه دی ویلي چې دغه اسانۍ به د خلکو په وختو راوختو کې کوم ډول اغیز ولري، خوایی تر پخوا به چارې ښې شي. داسې به لږ ورځ وي چې پر ډیورنډ کرښه د افغانستان سویل سپین بولدک کې دویش پر دروازه او په ختیځ کې د تورخم پر لاره ګڼه ګوڼه، انتظار او د تلونکو خلکو فریاد نه وي. ان کله ناکله خو د خلکو له کړاوو شکایته پر کرښه د دواړو غړو ولاړ پولیسات یو پر بل د ټوپک خولې وربرابروي، او بیا ورځ ورځ دغه ګڼ وګړي لارې بندې او لسګونه زره خلک یې سر پاتې وي. وروستۍ پیښه په سپین بولدک کې د افغانانو کړولو سره د یوه ناپېژانده وسلوال له لورې د یوه پاکستاني مامور وژنه او د دوه نورو ټپي کېدو، چې وروسته یوه سړي په ویډیو کې ادا وکړه د افغان کډوالو د کړونې په غچ کې یې دغه برید کړی. طالبانو او پاکستاني چارواکو له دغه برید وروسته په یوه ناسته کې پرېکړه کړې وه چې پر کرښه د کړاو کمولو لپاره باید په یوه میکانیزم کار وشي. د اوس پاکستانی چارواکي د اسوسییټډ پریس خبري اژانس ته ویلي، نه یوازې سپین بولدک او تورخم کې، ورسره یې پر درې نورو لارو غلام خان، کانډو، خرلچی او انګوراډه کې د پولیساتي ماموریت چارې غښتلې کړي او خلکو ته یې د اسانتیاوو راوستلو کې نوي ګامونه پورته کړي. دغو نویو ګامونو کې له سلو د ډیرو نویو خونو جوړېده او کاري ځواک زیاتېده یاد شوي. له دغه شمېرې یوازې نوې خونې د وګړو د اسنادو او پلټنو لپاره د تورخم په وره کې ښودل کېږي. دې خونو کې به د ناروغانو او بیړنیو سفرونو لپاره بل ماموریت وي. ورسره به شرایطو ته په کتو ځینو افغانانو ته له اسنادو پرته د تګ راتګ اجازه هم ورکول کېږي. د پاکستان یوه امنیتي سرچینه وایي ډیورنډ کرښه یوه داسې لاره ده چې نړۍ کې به په بل یوه هیواد کې هم د دومره وګړو د تګ راتګ بلکه ونه لري. پاکستانی چارواکي وایي له ترانزیت او سوداګرۍ سره په خوا کې پر دغو پنځه ګونو لارو شاوخوا 350,000 کسان په میاشتني ډول تګ راتګ کوي. درنو لیدونکو، له ملتیا مننه کوم.